بسم الله الرحمن الرحيم ګرځې په ژوندون د دنیا چل سایر کړي سخت حساب د عقبه چل تنازېږې د دنیا په آشنایانو باور کړې په آشنایي غر گرزے پجوندن دا دنیا چل تایر کنی سخت حساب دا عقبا چل تنازے جد دنیا پاشنایانو باور کڑے پاشنائی درو با چل ليلة القدر ته په دې ليلة القدر وایي تاسو پام ورته وکړئ چې په دغه شپه باندې د کال هر څه پرېکړي الله پاک هر څه پرېکړي د دغه کال الله جل جلاله هغه معلوموي او موضوع په ملک کې ورسپاري چا دې ورسپاري موضوع په ملک د ګرد کال کړنې پر څلور نوي کېږي هغه جبرائیل میکائیل اسرافیل اسرائیل ته سپارل کېږي هغه بیا د دوی او په دغه کال د ټول که د رزق قدر دې هم کېږي که د موت قدر دې هم کېږي که د مرض اندازه دې هم کېږي هر څه شیان دې ته قدر بعضې علما یو بل حدیث راځي تاسې په دا حدیث کې تېر شو چې سړی هغه په دغه یېره نه کوي دا سړی چې د مور په رحم کې منی وي څلوېښت شپې بیا غوښه شي څلوېښت دغه وینه شي څلوېښت شپې بیا غوښه شي ملک ورته وایي مخلق که غیر مخلق درته راځي یعنې اوس چې پیدا کوې خدایه که پیدا کول نو تر مخه خدای ورته وایي نوشته کړه یا د ده رزق و د ده مرګ و د ده کسب و د ده ژوند و شقي و سعید ګډه نوشته دلته هم قدر را ده هغه چې خلک هغه په شب قدر کې وایي د سورة دخان یو آیات وایي چې هغه دا ده چې دا په دې ورځ به در شته پرېکړي دوی وایي دا څوک شي هغه د شعبان پنځه لس شي دا ګرده خبرې چې وکړي اوس نو نور علما خو مطلق دا وایي چې یا هغه آیات کریمه چې په سورة دخان کې دي د هغه څخه مراد څوک دی هغه دا دی چې شب قدر دی نه دی چې مراد په شعبان کې تقدیر نه کېږي فاکم الامت اشرف علی تانوی رحمه الله تعالی یو خبره کوي چې په ضعیفو روایاتو باندې دا ثابته ده په ضعیفو روایاتو نو که چیرې سړی تطبیق وکړي ممکن دی په ضعیف روایت دا ثابته ده چې په شعبان هم کېږي نو که سړی تطبیق وکړي تطبیق یې داسې کېږي چې په هغه ورځ قدر کېږي د شعبان په شپه او په دغه شپه باندې سپارل کېږي موضوع په ملک چا ته سپارل کېږي موضوع په ملک ته او دا د ګرده دنیا د خلکو او هر څه چې دغه دی چې هغه د هر یوه شخص چې هغه بیا په څه وخت کې نویشته کېږي هغه دغه چې د مور پرې هم کې هغه د هر یوه دپاره خو هغه د ټوله مل نویشته کېږي دا د کال خو راجح کول ما دا ته کول چې دغه د کال یوازې په لیلة القدر کې کېږي هم نویشته کېږي او موضوع په سپارل کېږي هغه د شعبان له ضعیفه دی خو بیا هم که یو تطبیق سړی په وکړي پروا نه وجه د تشنیع خو یې ده ش دا مظهری لسم جلد درې سوه یولسم تفسیر کبیر څلورم جلد څلور سوه څلوېښتم او معرف القرآن دا چې یېره نه کوي هغه درېیم ټوک یو سل دو اتیایم محل یې چیرې دی محل دوم استفتا ده محل دا په کوم ځای کې ده دا شب قدر الفتا بتوفیق الله تعالی طالبانو دلته دا هر شی هر څوک په بل فن نه پوهېږي د فیک کتابونه هغه چې راواړی بار نو د کال نورې شپې دریان لیکن بس دا یوه خبره بس لاندې ته چې واوري زما هغه مطلب دی اصح بس هغه خبر د دې سما چې بله جایزه نه ده بله نه شته چې هغه په ټول کال کې بل وخت نشته موږ نه په روژه کې ابا چې کوم سره نه وایي هغه په شب قدر یا نور دغه په دولسمه یا نورې خبرې مطلق په نورو کې نشته یوازې په چا کې ده په روژه کې او پروژه کې موږ په اول لست کې ستنم په دادو موږ لست کې ستې اتفاقا هغه په چا کې د پدریم لست په څوم لست کې دا پدریم لست دا ټول څوک مزري له سمجل درې سو د ولا سما
غواړو چې تاسو د غلفاس په پام کې او قرطوبي شلم جلد یو سل شپږشتم او رولمانی دیرشم جلد 1515 او کشاف څلرم ټوک و سواتایم خازن هغه څلرم 414 او روح البیان هم لسم 400 زمس وکم نس و زده یا بل دابل هم زده کی دلتا پا دغا زای داخو محل شد دغا سکی چی ما چولی در طویلی دا دغا درم استفتام اختلاف دی چی پا آخر لسش پوچ خود روجه سو فبل کنه دا پا مایه نشپا که دا او که متعدد سره گلد بعضی علما دا وایی چی زمز دا مذب علما هم دیر مختار کردی دا شافی سا دا مذب هم مر علما مر در مذب علما هم دیر تا گرتا کردی وای دا یوازی پویشتم یوازی پا چا در پویشتم پا بلا ند دلائل وای اول مزکی خدای چو پیدا کردی دا بلای ابن عباس کول و اسمانون چو دی و دوزخون چو دی و انسان په قداب له حکی به درته راشي هغه انسان په وا اتوارو پیدا دی هغه د خاورې څخه بیا منیسو بیا بل شو بیا بل شو په څو اتوارو پیدا دی په اووه دا یې بله د انسان دپاره څو خرقه ده اووه په چا کې وایي په صورت عبس صببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهه وابا متاع لكم الانعام چې خپل حساب کې وي دام څوک دي دا هو دا انسان د غیر پیدایش ته اتوار څوک دي اووه او لیکن په دغه هم څو دي هغه فرقه هم څوک ده اووه دا د دغه ټولو شیانو سره نو دا راوختله طالبان ته سجده کوي چې دا په اخرو د شپو په اووم کې چې هغه څوک وویشته دوم دلیل انا انزلناه في ليله القدر طالبانو فدغه زای کی ليله القدر توري درې ور مقرر دي انا انزلناه في ليله القدر وما ادراک ما ليله القدر ليله القدر دا ليله القدر کې څه حساب کې نه غورو غورو په حساب کې درې نه څه وو وشت په دا غورو کې څه اشاره بل دا څلرم دلیل رضا کې دا درې دغه ګرد ان انزال الله في ليله القدر څو کلمات دي څه کلمات څه په ټول کلمات دي څه کلمات دي څو کلمات دي لیکن دا وایي هي حتا مطلع الفجر هي پر څو د کروش هي دا حتا مطلع حتا یو مطلع دوا فجر درې درې خاطر شو او شپږ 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 دې خاطر شو هي پر څو را لپاره هي دغه د شرف دا وایي دغه چې دغه د نقد او چاته ورکوسو دا بیا څو کوشتم دا درې دلایل سلام دلیل وای ولیان او اولیاء او جوړ درې د پولیشتم طالبان خدا سوال لیکن اصح مبتدی خبر ده ای په دې کې دا ده امر بیا وای چې د رسول الله مبارک په حدیث کې پسې حدیث کې راځي چې دا رسول پر مشتم کیږي او دا غره کم په مشتم کیم دا غره کم باندې سنه په اصل اوس یا نو اصح مبتدی خبر ده چې بس دا په دکندوش بوته ده په دکندوش بوته څوک دوره یویشتم درویشتم پنځویشتم وویشتم نویشتم یو روایت د څلورویشت راغلی دی هغه هم ځای په دی یو روایت د چا راغلی دی اختر د شپې د هم ځای په دی سی دا دی په څو کې ده دا د خلال په دغه پنځوس کې دې خبره به مشاله تر خلاصه وي نو دغه یا شخص دی په دغه کې ده په بل کې نه د زمر د علی سنت او جماعت ورایا ده خدای بیا دا پنځو کې دي چې خدای چې په خامه خاطر شوی چې دوه کاله به واجب پوښتم چې درې کاله پوښتم چې خلکو به یې اخو جلا ده خدا سره کړ چې نه دی خپل چې په دا کې ده تر دا غنه ده دا دا یو خبر اوسه دا قرطبی شلم جل یو سل شپږ ویشت روح المانی در شم جل 1515 او دا ځای ته چې سم دم سر په خلاص او مظهری لسم جل 302 دام وسپله درېمې استفتا څلرمې استفتا علامات چې شې دي علامات چې شې دي د شپې الفتا به توفیق الهی تعالی علامات د دې هغه طالبان د لیلت القدر دغه په دغه شپه باندې سپورمې کده ویش په او کې د ګوش په ورونایا تر په خواجه دوهم اوا که جمع یو کدو به یو کدغه شپه اوا تر نور د ماین را متصل شو کو چواخه تر دغه شپه د یاوا مو پتله دوا درم دام سره هغه دی وای ک چیرې هغه په دغه شپه باندې تر وی تر خو بچا ته وی دا وبم کوجیش دا یې درې
سلرم طالبان ورته ګو د علامو ته ګوري هغه وای هغه سړي چې خدای ورشي راغه هغه څنګه مې درته وویل هغه سړي چې خدای ورته معلومه یې هغه باندې صفر تم پروت چې خدای نصیب کړی کنځم دا دي چې سار مر را وخت تر ډېره پورې هغه رڼا ځکه ډېر ملک راشي وسوي دا پنځه علامې دي ګرد او چې دوی وایي نور دي نور رایله کېږي هغه شی د اولیا کرام او انبیا کرامو ته کوي انبیا علیهم السلام ته یې موږ کونی موږ د عام خلکو ته دغه اوس به سر خلاص کړو منځو خلاص دا روح البیان لسم جلد 415 دغه الفاظ کوم سر خلاص مظهری لسم جلد 340 او در مختار د مختار دوم جلد یو سلو نشه ش دا یو څوک سره سره مې سو پنځم دا شپه څنګه نیول کیږي یو څاد دا شپه په ځلات نیول دواړه وا ځلات یې څونه دي دا سره مې دا الف تا به توفیق الهی تعالی الله په قران کې وا خیر من الف شهر تر زور میاشت زور میاشت درات عقل او څلور میاشت شان نزول هم د دې سورات د دېشت په اسرائیل بیان د خدای رسول وکي دا غویا بیا کال دو نومر د سریات کې چې د شپې هغه عبادت کاوه ساره روزي نیولې جاجه کاوه دی خدای رسول مست دو نومر نه لرو چې دونه شرافت مست خدای را کې دونه نو الله پاک ټول ستې بیا واش په شار په اخلاص هغه په دوه یواش دا درات عقل او چود سره ورمیش دا عبادت دا څو سره زموږ شپه جامه په دې شپه کې عبادت چې شته دا وساغه دي چې خاص مو کې کته پیدا شي هغه د کته خاص مخ خو کوم کړه دا کته پرتی وي یا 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 د شپه د دې نه د چې خاص دي د شپه د دې د چې خدای سره په دې دینو کې حساب کې عبادت زیات شي د دې شپه ذکر اللهم انك عفو تحب العفو فاعفني دا یو څو ته دا مسلې دي دا څو شپه وم دغه نیول کیږي دا نیول کیږي خامخا به سړی ته به علامات معلومیږي بیا غسړی نیولې ده او کعلم نو ورته علامات نه ول دی غسړی نه دی نیولې دا څنګه دا وم ته ګوري یا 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 چې د مخسن جمعات سړی په جمعات کې د سار جمعات سړی په جمعات کې بس هغه سړی نیولې ده کله دل ده کله ده کله په دنیا کې په خبر څه کوي دا یو وو سړی په خلاص اتم ا کنه دغه سره وخت ترایو نور عبادت یو کی موږ خواغه دي اغم کو د موږ کوی نه داخ بیا به شي علاقه ش اتم ک دا یو شرط لري د نیولو د فاره ک نست نو چې دا دغه سی دا نور شرط کو نو د مقصد د سر جمعت شرط ک ترایو سره نور عبادت شې نو شرط یې وو شرط استا شرد شات کم دی هغه دغه دی شرط نیولو یا کم دی شرط نه لرو ته پیدا کې دوی دا دی چې خامہ خبره ته دغه شپه ګنا نه وي دا شپه به ګنا نه وي څو وخت چې ما شل مر ول ودی بیا چې مر راځي چې مر ول دغه مر راځي نه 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 بیا چې پیډه راځي مر چې ول ودی بیا ته څو وخت چې پیډه راځي تر دغه وخت به ګنا نه کی نو زه هر وخت کا په کوم وسط طالبان جنو وته ولې هغه خامہ خبره دې شپه به خامہ خاطر ګنا جنې کې سر مخلاصو دغه سو دا نو او وخت خو نه بس دا د چې ما چې مر ول ودی دارا پورته کیږي بیا تر څو وخت پرې ده کله په خلاصو ته ګوري چې دې راځي اته امت لا ال حاج فرانس علي دغه طالبان او ته ګوري دغه شان چې موږ د وله دا ټول تفاصیل ته ګوري تفسیر کبیر اغه 324 صفه صدرم جل مزری لسم جل 300 اغه در لسما او کشاف صدرم جل 200 خازن صدرم جل 400 انځي وشتمه او روح المانی در شم جل اغه 1500 ما په خبره ورسره لا شو کوم کو به اغه په شلم جل یو سل واته وشتمه په دې خبره کوم انشاء الله سر خلاصو یو ګوتو ګوري دغه څوک دی دغه شب قدر دی هغه یو دوا ده هغه یو کار دی هغه مستقبل ګور در ټول چې درته وایسم دغه بل هدف په خبره نه وجد چې موجود درونه را باندې نه و نه و نه و اخر کو به کیسه کوي نه و مرشي ول ول مره خاطر مرچ راوت ول هغه به طریقه سو دغه مرچ ته نه ستکه یو خاص ولې ته خدای وشکاره کې یو خاص انسان د علامات کې نه په فائدو په شان ان شاء الله په ټول پوس واست ان دغه شپ قدر و د لږ د اختلاف او اصح مطابق قدر ته معلوم والله سبحانه وتعالى